کی روجہ را روانہ د زمرونو روجہ ستوی حدیث مبارک راضی الصوم جنہ روجہ ڈان لے ما لم یخرقها ترسو پرشلولی دی پسش لیگی پغیبش لیگی پچوغلش لیگی پ فیس بک لیگی پچکش لیگی روجہ پدری قسم دا یو د عوام روجہ دا یو د خواص دا یو د اخص الخواص دا د عوام روجہ ستوی سار نہ تر ما خامہ خوراک مکوا سکاک مکوا جائز ہم بستری مکوا خسارو پہ جنائے سبا ستوی زمو په بنیر کې ځا اکثر خلکو دا وایما هم بنیریان سادهګان یو ابو نیریانو کې خلک وای وای اذان چې شروع شي ځا لا اذان ختم کړندې او په کس کما او تاسو خدای نیک بخت درک چې اذان شروع شي او سبا شروع شوه دی اسنه چې 400 دی وانه د شیو کی چار د مولا اذان کوي او د تدیب کې وبس کی ګورې روزه خو بیا نه کیږي دادا حوا عوام روزه دا د خواص روزه ستا وای د سترګو د غوګونو د پوز د اندامونو روزه دا په غیبت روزه ماتيږي په چکی کولو روزه ماتيږي په فیسبوک کولو روزه ماتيږي په یوټیوب باندې روزه ماتيږي په کریم بورډ روزه ماتيږي په تاش کولو روزه ماتيږي د 400 ځوانان په روزه کې کریم بورډ والی چکا والی د 400 والا خوري رو خيار دي وې روزه په لډو هرکه روزه سو لډې کوګ دی د ساده ګانیو مونږه روجہ خو خلق وګدی د روجہ دار د خلی بدبوئی الله تا د مشکو د انبرونه غره دا پر روجہ دار د پاره د عرش پرشتي په دعا باندې امين وې روجہ دار د پاره الله پخپل راځي اسمان د دنیا تا اے روجہ دارو سغواړې عزت غواړې مال غواړې مغفرت غواړې سغواړې چې درکم دتا مجدد الفسانی رحم الله ذکر کړی دی یول سمیاش چې د الله رحمت داسې مقدار لري لکه سمندر ته جستن گزر کی او روچ دیکھ او پر رمضان المبارک کې د الله رحمت د سمندر په مقدار دی د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په چا رمضان دی رشوا جبرئیل السلام خیره کولا او د دې په کې بخشش و نشو الله دې دا سړی تبا کی رسول الله صلی الله علیه وسلم امین ویلې دی اول لسره دې رحمت دی دویم عشره دې مغفرت دا دریم عشره دې اعتاق من النار دا هر شپه په لکاو خلق ازادي کی په الله باندې ځان قبول کا او ځان په جهنم نه آزاد کا او یو درخواست ته کوم مولانو تم درخواست کوم مولانو سرم ټیم نشتا مولانو سره پروژه کې ټیم نشتا مولي صاحب هم په جمعات کې راوګرځي یاره وې سوچته نه چې اعتکاف ته کینی او دا محلي والم وي مړ یو سړی کینی چې دا محلي غاړه غلطه شي ولې دا د میا کې خیرات دی او کنه د خان بیګار دی چلته چې یو سړی بو ته کینی دا خو د الله په چوکاټ کې ناسته ده ما ته به داسې حدیث کې وخایې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې تقریر کړی او یو سړی کینولې رسول الله صلی الله علیه وسلم کې ناسته او عائشہ بی بی فرمائی شد میزرہ و احیا لیلا و ایقظ احلا او عائشہ بی بی فرمائی روجہ برالا ماتے وی عائشی دا خوب ٹیم ختم شو وس ملاور ته وتړای پختانه مو کنه ملاور ته وتړا شپرون کا خپل اهل ویخ کا ليله القدر پکې راند واند ځوانانو کتابونو ذکر کړی دي نه تکای پکې شلما وشتما سجدشتما شپګشتما اتشتما دا کومیاشت یو کم دیر شوی او کومیاشت د دیر شوی 21 23 25 27 29 دا پکې نه تکای دا ځوانانو د ما خام مونږ پکې تراوی اوابین پکې وکای نماز ختن مس پکې وکای تراوی پکې وکای یو سپاره پکې تلاوت وکای استغفار پکې وای کلمه مبارکه پکې وای یا اودشه تهجد لپاسه تهجد پکې وکای یا پکې دعا وغواړه د سار مز وکا اشراق پورې کینا اخیرا نه لسره دې شرون کا ليله القدر پزایل دې وکټل
سالور کارونه پروژه کې وکای په دوه کارونه الله خوشاليږي وستا ضرورت ته کثرت استغفار پکې وایا کثرت لا اله الا الله پکې وایا او د الله نه جنت وغواړه د جهنم نه امان وغواړه داستا د پاره لګه دي ضرورت ته استر پیدا ده پی راځي رونو زپل شیخ صاحب سره وایم چې دعا را ته وکي د نور علما او توام پروس کال زمون سره په خانقاه کې 2500 کسان اعتکاف ته نه شو دولس لکه پیری به مون ارش په کلمه مبارک کوي دولس لکه پیری به استغفار مبارک ما خام با افطاره کې درې نیم سو کسان په دسترخوان افطاره ته نه شو اولیاء زمانی قاتزان مسافر دا به کې نه سدو د ماسختن د تراون وروسته به 1500 پوری مجمع راتلا جمعات بڑک یو شپه زرا و دما خپل خلوتګانا ما چې وکتل 500 شپېتو کسانو به صلات تسبیح مونږ نو کړی نور ټول صلات تسبیح مونږ کړو هر شپه 15 ختمونه شپخ ختمونه لس ختمونه بکیدل بیا به ذکر کو بیا به دعا کولا الله رب جل جلال دی زمونږ جمعتون آباد الله رب جل جلال دی علماء ولا د همت ورکی زوانان جمعتون کی کینی الله رب جل جلال دی د علماء په علوم کې برکات ور واچی او الله رب جل جلال دی د مدارس د خپل غیب او خزانو تکفل فرمای او الله رب جل جلال زمونږ راضی شي الله دی زمون سفر او حضر د خیرات او برکاتونو ډکی علما مشایخ راغلی دی هغه به خبرې کوي او زب اجازه غواړم او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یو خص ذکر وکي بیا به اجازه غواړم ذکر وکي دا حضرت حکم دې زګه دا کوما هو عائشہ وای لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله وكشف okay, لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله یو درخواست تر کوما دا ځان له ذکرونه کول تاسو ټول ذکر کوئ ما ته پته ده څوک یو کلمه وي څوک بل وي څوک بل وي د دې سي مثال نه لکه پښتور کې ځان نه دوي والی کې دې چې ټیک د باندې را ده کې دې چې الټه د باندې را ده دا دوایانې د ډاکټر په مشوره په کار دي تشخیص نه پس ذکرونه هم د یو پیر په اجازت په کار دي چرته رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صحابه کرامو د نه دی وجه قل هو وایا چاته وی لا اله الا الله وایا چاته لا حول ولا قوه الا بالله وایا هر سړی ته داغه مزاج مناسب وځي په ور کړل دا دوه رکعات مون زکای د الله نه دعا وغواړي الله ما ته د زړه ډاکټر وخی الله به د تنشان د هیدر کی 400 ډډه کدا د یو شیخ سره خپل اصلاحي تعلق قائم کا یاد هغه په منشا ذکر کوا یا ګور چې ترقه ته رسیږي کنه رسیږي واخر دعوانا ان الحمد لله